د دې آیات ښه وضاحت کوي. یو روایت په دې باب کې د سهل روایت دی، سهل رضی الله عنه، چې کله اول د آیات دا آیات راغی که صحابه د دې آیات نه سپین مزې او تور مزې واخیست، ظاهري معنی ته واخیست. ناغې صحابه په پخپو پورې تور او سپین مزې تړلې. نو سار کې به یې ورته داسې کتلې چې کله به سبا چې دې مزو پته به ولګېده چې دا تور دی دا سپین دی، نورې رڼاګانې خو به لګېدلې نه وي که اوس دغه وخته پورې به یې خوراک کوه. دا بخاري کې دا روایت دی. خو هغه وخته پورې من الفجر ټکی ورسره نه و راغلی، من الفجر دا خو وروسته راغی که چې دا راغی نو دی په دې پوه شو چې لکه د تور مزي او سپین مزي نه، دا تور ظاهري مزي نه دي مراد تور او سپین، بلکې د تور مزي نه خیط الاسود سره هغه جنح اللیل المکتوم تور شپه، او خیط الابیض سره ضوء صبح منفله دا هغه سبا د سبا رڼا ده، دا ته مراد دی. دا اول دا من الفجر چې راغی نو دی په دې خبره باندې پوه. خو من الفجر بیان چې وکړي د اول خیط ابیض بیان یو، دا بل جانب بیان ته ضرورت پاتې نشو. اخکاره پته ولګېده چې من الليل چې هغه تور مزې سره هغه شپه ده که نه. خو دا حدیث چې کوم دی په دې دا حدیث عدي ابن حاتم ته نه ورارسېدی. عدي ابن حاتم چې نوی نوی مسلمان شو، ناغه چې د آیات واورېدل که حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر، هغه د غریب ذهن کې داسې راله چې دقه ظاهري معنی یې واخیستله تور او سپین مزې، خو ویل د دې ښکاره کېدل چې وي دا به من الفجر د سبا د وجې نه ښکاره کېدل به مراد. نو هغه داسې کار وکړو چې د بالښت د لاندې دوه مزي کېښودل، تور او سپین مزې. نو دې ته به سات په سات یې داسې کتلې چې کله ورته ښه پته ولګېده چې دا تور دی او دا سپین دی، نه سبا د وجې نه ورته کله ښه پته ولګېده، نو بس بیا یې خوراک بند کړه. رسول الله ته چې دا قصه وکړه، رسول الله ورته ویل ان وسادک لعریض، ستا بالښت خو ډېر پلن و. بالښت دې پلن ځکه دی چې کم تور او سپین مزې چې هغه په مشرق او مغرب کې مراد دی، او ستا د بالښت د لاندې راځي، نو دا خو ډېر غټ بالښت ولا پکار دی. او بل حدیث کې چې دا ټکې راغلی که نه چې انک لعریض القفا، ځینې خلک د صحابي توهین کوي، ابن کثیر وایي چې د دې معنا دا ده چې ته قمه کوې، دا خبره غلطه، بلکې مقصد دا دی که هغه سبا چې مراد په دې آیات کې دي هغه چرته ستا د بالښت د لاندې راتلی شي، نو غټ بالښت پکار دی ولا، او د غټ بالښت دپاره غټ څټ هم بیا پکار دی. نه ویل دغه تی نه دي مراد من الفجر، دا منی اجلیه نه دی، بلکې دا بیان دی د خیط ابیض او د خیط اسود. ځان ویل په دې خبره پوهېږ چې دا د تور سپین مزي بیان دی دا من الفجر، د دې د وجې نه بلکې سپین مزي نه مراد عین سبا مراد دی، چې عین سبا کله راوخوته که نه په تا باندې بس بیا خوراک او څښاک بند شو. خو موږ ته رسول الله به یو خبره کوي داسې پاک راته وی چې نبی صلی الله علیه وسلم داسې ویلي لا یغرنکم اذان بلال، د بلال اذان د تاسو دوکه نه کې. بلال چې اذان خو د دې لپاره کوي که چې دا اوده خلک چې دا راپاسي، او دا کم خلک چې تهجد ته ولاړ دي دا څملي به آرام به وکړي لږ. او دایم ویلي نبی علیه السلام ویلي تاسو دې دوکه نه کې هغه صبا هغه فجر المستطیل فی السما چې اوږد اوږد راوخیږي په اسمان کې، دا د تاسو دوکه نه کړي. په دې باندې یاد ساته روژه به نه بندې، روژه په دې باندې نه بندېږي. دا اوږد کم سبا چې راوخیږي دې ته دا خلک سبای کاذب وایي، هغه غریب څه دروغ نه دي ویلي. دا تعبیر مه کوه، د حدیث موافق تعبیر وکړه، الفجر المستطیل ورته وایه. اوږد اوږد سبا د اسمان په دې منځ کې د مشرق د طرف نه یو سپینه رڼا راچوته شي، دې باندې به روژه نه بندې، روژه به په څه باندې بندې؟ رسول الله فرمایي وانما الفجر المستطیر، فجر هغه چې مستطیر داسې د اسمان په دې غاړو باندې په پلنو باندې داسې په دې غاړو باندې راښکاره شي، په دې باندې به روژه بندول غواړي. دا اوس
زمونږ په دې دور کې دوه مسلې ډېرې عجیبه غوندې مسلې. یو مسله خو داسې ده عام خلک چې کوي که چې سار چې روژه بندوي که نه، زما په علم کې تقریبا دا کم اذانونه چې ویل کېږي دا تقریبا ټول به داسې وایو چې دا په فجر مستطیل کې ویل کېږي. دا کم اذان چې اکثر کېږي دا په 15 منټه کم اوس وخت کې 15 منټه کم سره دا په فجر مستطیل کې کېږي. او تاسو ټول د اسمان ته به یې وګورئ، اوږد اوږد په دغه ساعت کې رڼا راښکاره شوي اوږده اوږده، هغه فجر مستطیل نه یې راختلی، خو بس خلک اذانونه کوي. او دې باره کې چې کومې ګنټې دي که نه نو هغوی دغه خو یو خو څه اهل علم خو نه دي جوړې کړي، هغوی دغه ښکاره رڼا ته به کتلي نو دغه ګنټې هم ظاهرا د فجر مستطیل سره لګېدي اکثر. په دغه باندې روژه بندول او روژه نیول دغه باندې روژه بندول نه یې پکار. ابن حجر ویلي زمونږ په دې زمانه کې یو بدعت کېږي خلک چې ځینې خلک دقسې کار کوي چې دغه وخت کې څه اوازونه کوي او څوک رڼاګانې بندوي او دا خبرې کوي چې یاره دې باندې روژه بندول پکار. بلکې د حدیثو نه داسې معلومېږي چې محمد رسول الله وایي د الله په بندګانو کې الله ته کم بندګان کوي چې هغوی په سحور کې تاخیر کوي او هغوی په افطار کې تعجیل کوي. دا د الله ډېر خوښي ده. نو دې کې تاخیر به څنګه کوو؟ د محمد رسول الله د طریقې موافق. د محمد رسول الله د صحابو دوه طریقې وي، په دې باندې ځان پوه کوه. د ځینې صحابو طریقه خو داسې وه چې د اسمان په غاړو باندې په دې غرونو باندې چې به کله سبا ښکاره شو، په غرونو باندې به سبا ښکاره شو. لکه صحیح روایت د مصنف د عبدالرزاق د عبدالله ابن عباس نه صحیح روایت نه کوي چې عبدالله ابن عباس به ویلې حتی یستنیر الفجر علی الجبال، چې دا سبا په دې غرونو باندې ښکاره شي. نو د هغه د دې یا په بل عنوان داسې چې د اسمان په غاړو باندې تا کله سبا ولیدو که بس. خو ګورې دې ټکي ته یتبینه کې اشاره هم شته په قرآن چې ښه ښکاره شي تاسو ته سبا د خیط اسود نه، چې ښه راته نه ښکاره شي چا باندې روژه ته نشي بندوی. یو خدا خبره حتی یتبین لکم الخیط الابیض. جمهور صحابه رای د سوا د جمهور صحابه چې سبا ښکاره کېدل ضرور دي د روژې د بندولو دپاره، خو چې په کوم ځای کې د اسمان او د غرونو په غاړو باندې سبا ښکاره شي. نو اوس دا موږ خو دی چې دا کم اذان عام خلک کوي هر سړی دې راښکاره شي که داسې دې وګوري چې یاره سبا تعیني که نه. یو عالم نه چاته پوس چې دا سبا خو موږ اوس نه یې لیدلی نو څنګه دا اذانونه کېږي؟ ویل یاره اوس داسې نظرونه کمزوري شوي دي، اوس یې ځکه خلک نه دي. حتی یتبین لکم الله. بل ملا ورته وی دا سبا خلک خو ځکه نه دي چې وجه داسې ده چې رڼاګانې ډېرې زیاتې شوي دي سبا پکې سم نه ښکاره کېږي. دې ته څه وایي؟ دې تاسې هلکه دا خو به تر قیامته پورې دیني، دا خو داسې نه ده چې کنده یوې ورځې لپاره دی. ناول چې ښه باب تفاعل ولې راوړی چې ښه واضح شوی نه وي که نو په تا باندې روژه نه ده بنده چې ګوندې روژه به بنده کړي. دا خو لا د ډېرو صحابو دا خبره وه، خو د ځینې نورو صحابو لا بل شان ته فتوا وه چې هغې ته وګوري نو هغه لا بل شان ده. حافظ ابن حجر صحیح روایت راوړی دي، صحیح روایت. یو یې د حذیفه مرفوع روایت راوړی چې حذیفه رضی الله تعالی عنه وایي موږ وایي د رسول الله سره خوراک کاو څښاک کاو، ورځ وه صرف دومره وه چې نور نه وراختی، داسې الفاظ دي په حدیث. او په بل حدیث کې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه داسې روایت چې ابوبکر صدیق یو کس ته ویلې چې ته بار وګوره چې دې ځایونو کې سبا اثار ښکاره شوي که. هغه سړی یو ځل ووت ویل لږ صبر وکړه. نو چې کله دې اوارو کې په دې ځمکه باندې د سبا اثر نه وښکاره شوی که نو ابوبکر صدیق تر دقه وخته پورې خوراک کوه. او علی ابن ابي طالب اثر دی، هغه هم ناشنا اثر دی. علی ابن ابي طالب یو ځل د سار مونځ وکړو، سار مانځه نه چې وروسته راووته ویل الآن حین حتی یتبین لکم، اوس دا ټیم دی، اوس
ویل دا د سار مونځ یې وکړه د مانځه نه وروسته چې کله راووته ویل الآن دا ټیم دی چې حتی یتبین لکم الخیط الاسود من الخیط الابیض. نو د علي د اثر نه داسې معلومیږي چې سبا راختل کم مراد دي چې سار مونځ سړی وکړي او په دې ځمکه باندې د سبا د راختلو اثار کوي. او دغه وجه و دغه وجه چې عامش یو تابعی عالم دی هغه به ویلي چې لولا الشهوه که خلق په ما باندې دا الزام په ما باندې خلکو نه لګوي چې دا ګنې خواهش پرسته دی که دا الزام په ما چا نه لګو په ما باندې چا نه لګولې ما به د چربانګې د سار د مانځه نه وروسته کولی. خو دې ځای کې زما مقصد د خبرو دا چې موږ د جمهور اهل علمو خبره منو، جمهور چې کوم صحابه دي او موږ په دې ځای کې اکثر صحابه په هغې په خبره پسې ځو او د دې سره د قرآن کریم د آیات هم موافق دی چې حتی یتبین داسې نه دی چې کوز بلکې هغه حدیث مرفوع هم ورسره د دې سره موافق دی چې کله اسمان په دې غاړو باندې سبا ښکاره شي خو چې ښه ښکاره خو شي که زموږ یو 10 کاله مخکې زه یو تنګي کې یو ځای له ختم له تللی ما چې ختم وکړو یو سپین ږیری بابا راپاڅېد ما ته ویل 20 کاله نه ویل زه تهجد کوم خو دا خلک ویل 20 منټه یا پاو ساعت مخکې اذان کوي ویل زه پې نه پوهېږم او که دا خلک پې نه پوهېږي ویل زه 20 کالو نه سبا د دې خلکو د لیدلو نه ویل په خپلو سترګو باندې چې زه ګورم سبا نه یې راختې دی پاو ساعت مخکې اذانونه کوي. ما ویل ته په حق باندې خو بس څه وکړو اوس دا مسله ده مثلا په دې کې څوک د چا سره څه زده او جګړه کوي ویل دغه ګز او دا میدان بس چې راځئ دې غره ته ختل غواړي چې کم ټیم کې چې تا اذان کې سبا راختې دی په دې ټیم نو دې کې یو غټه اهمه خبره ده ډېره اهمه خبره هغه ده چې اذان دې مخکې وکړو نو دا زنانه په دغه باندې منځونه کوي اکثر او بلکې لا څه کې په دې وخت کې خلکو د اسانتیا دپاره ټول پې منځونه کوي جومات کې جمع په اول ټیم کې کېږي لکه د کیدی شي مونځ په پردي ټیم کې وکړي د الله باندې او د دې روجې په بندولو کې که لږ وروستوالی راغی نو دا خو څه ګناه نه ده دا خو د صحیح حدیث سره موافقه وه ځکه حدیث کې داسې الفاظ هم په بخاري کې راغی چې یو سړي سره په لاس کې عین د سبا د ختلو په وخت یو سړي سره د اذان د کولو په وخت کې عین په دقه ټیم کې لاس کې ورسره لوښې ورسره د الله نبي وایي لوښې به نه ږدي تر دې پورې چې خپل حاجت دې ته نه پوره کوي. دې باب کې مسله زما مقصد دا ہے د الله په بندګانو کې د الله هغه بندګان خوښ دي چې سبا چې چربانګې په دې کې تاخیر کوي او دې بل جانب کې به بیا تعجیل کول غواړي نو خلکو په دې بل جانب کې بس تعجیل دی خلک دا کوشش کوي چې دا ثابته کړي چې د حدیث من خلاف کوي. صحیح حدیث کې بخاری کې راځي عبد الله ابن ابي اوفا وایي محمد رسول الله په سفر روانو چې کله د ماښام ټیم شو صحابي ته ویلې الیا فلان انزل فاجدح لنا کوشه موږ له ستوان پاستک هغه ویل یا رسول الله ورځ د ورځ څنګه ستوان پاستک محمد رسول الله ته فرمایلی کوشه کنه ستوان پاستک بیا یې ورته ویل دی هغه ویل یا رسول الله علیک نهار ورځ د ویل نبی علیہ السلام ته فرمایلی اذا جاء الليل من ها هنا چې کله د مشرق د طرف نه شپه راشي شپه د مشرق نه څنګه راځي آسمان په دې غاړو باندې تور لیکه شروع شي وادبر النهار من ها هنا ورځ د دې طرف نه شاکي د مغرب ته وغربت الشمس او نور پریوزي فقد افطر صائم او روجه مسمات شو کته ماته او کني بس روجه دې ماته شو اوس چې دا کم خلک چې دا 6 منټه یا 15 منټه وروسته اذان کوي وې دا نیټه مو ګورئ مثلا تاسو په دې باندې ایمان نه وړئ مثلا هغه وګورئ مثلا یا د کیمور غر ته وګورئ یا د لېڼۍ غر ته وګورئ یا دا کمې الفجر ګړی چې د سړي دې ته وګورئ دې ټولو کې ټیم داخل شوی دی خو موږ داسې کوو چې وروسته ماته ولې احتیاط کوو وی ته احتیاط کې خو رسول الله داسې فرمایي د الله په بندګانو کې د الله هغه بندګان خوښ دي اعجلهم فطره بخاري کې راځي چې د روژې په ماتولو کې جلدي کوي او داسې رسول الله فرمایلی دي یهود چې دي که نه نو هغوی د روژې په ماتولو کې تاخیر کوي
زما د دې خبرې دا مقصد نه دی چې نور دې نه پریوتی ګنې ته نه چې نور پریوتو نو بس بیا د روژه فقط افطر الصائم روژه ماتې ټیم دی پوره دی دواړه جانب ته د حدیثو د رسول الله خلاف خلک عایشې ته چا ویلې ویل دلته د رسول الله 2 صحابه دي یو روژه ډېره د وخته ماتوي او منظم پاول ټیم کې کوي او دا بل چې دی روژه وروسته ماتوي او منظم چې دی په وروسته ویل کم یو یې پاول ټیم کې کوي ویل عبدالله ابن مسعود هغه به پاول ټیم کې منظم کول او روژه به هم پاول ټیم کې ماتوله ویل دقه د محمد رسول الله طریقه ده صلی الله علیه وسلم نو بس قرآن او حدیث نه دی وجه نه څومره حدیثو کتابونه چې ګوري ټولو په دې باندې باب ترې باب تعجیل الفطر داسې باب دی چې روژه ماتي کې جلدي کول پکار داسې یو په حدیثو کې داسې یو کتاب زمونږ په علم کې نشته چې هغه کې داسې لیکلي چې بابو استحباب پی تاخیر الفطر چې دا ګنې مستحبه ده چې ګنې فطر وروسته روژه ګنې وروسته ماته موږ داسې هم سړی شي کولی چې سبا پورې سړی ونیسي خو زمونږ د پیغمبر په طریقه کې خیر دی د یهودو په طریقه کې خیر دی د اوس زمانه کې چې کوم شیعګان دي که د هغو هم دا طریقه شیعګان روژه چې ماتوي نو وروسته ماتوي او د سهار لمونځ چې دی که نه هغوی ډېر وختي اذان دی موږ د رئیس ملخان کې په جیل کې وو نو سهار کې اذان وشو داسې جیلي ته خو دا پته نه لګي که نه چې څه ټیم دی نو یو سینتري راغی موږ ته ویلې چې ګورې مونځ نه کوي ویل دا د شیعګانو اذان دی نو شیعګان اوس هم دې اخبار کې چې کله ګوري فقه جعفري د هغې وایي ټیم دا دی د هغې د روژې د بندولو ټیم هم زموږ د دې نه مخکې او هغه د روژې د ماتولو زموږ نه 15-16 منټه وروسته روژه مات یا 10 منټه وروسته د رسول الله د سنتو خیال ساتل ضروري موږ زموږ یو ملګری د هغه پلارو اوس وفات شوی دی الله دې جنت ورکړي مولوي عبدالله صاحب نو هغه ویل دا عبدالعزیز مولوي صاحب پلار دی ویل زه ویل په کټکوټ کې وم زموږ د نیکه واقعه ذکر کړه ویل چې ماښام شو نو ویل ما ته ویل چې عبدالله اذان وکړه ویل ما ورته ویل چې مولوي صاحب داسې په دې کیمور په غره باندې داسې خړ خړ غوندې نور کوي ویل ما ته ویل چې خبیثه ته په دغه ټیم ښه پوهېږي که زه پې ښه پوهېږم پاڅېږه ویل اذان وکړه دا خلک پته نه لګي دا مخکنو علماو کې دا مسله ده هغوی کې ډېر انصاف دا د زموږ یو میا صاحب د مدثر نیکه الله دې ورله جنت ورکړي هغه ویل زه په دې ښار کې د دې سابقانو پلارو نو ویل دی به ما به ورسه یو ځای روژه ماتوله روژه به مې ورسره نیوله تراویح به مې ورسه یو ځای کوی ویل تراویح به یې 3 رکعته کولې او روژه به یې ویل چې نیوله او ماتوله ویل مې یو ځل ماښام راووت طالب ته ویل بوقلاله راوباسه ویل طالب ته ویل چې په دې کیمور داسې خړ خړ غوندې نور کوي ویل چې دا ته ما روبوکه راوباسي خړ خړ نور به ختم شوی ویل شابه نو دا خبره داسې ده چې قرآن او د سنت سره دا ډېره موافقه ده هر څه سره ډېره موافقه ده خو تاسې احتیاط کوه نو حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود چې ښه ښکاره شي تاسو ته ښه ښکاره شي ښه ښکاره به صحیح چې دا چا ته چشمې لګولي چې دی یې ویني لږ او ښه ښکاره صحیح چې د چا دا نظر کمزوری چې هغې هم ویني لږ او داسې که د چا یوه سترګه یي چې هغې هم پکې ویني حتی یتبین چې ټولو ته ښه پته ولګي که الابیض خیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر چې هغه سبا دی ثم اتموا الصیام بیا پوره کوي روژه الی اللیل تر شپې پورې روژه پوره کوي ثم اتموا الصیام روژه پوره کول څه معنا دې کې ګناهونه کول نه یې پکار او یو ځل چې دې ونیوله ګورې په منځ کې به یې نه ماتې اتموا الصیام الی اللیل الی اللیل څه دی حدیث کې د هغې بس دغه تشریح شته که شپه دغه یي چې بس نور پرېوتو بس شپه شوه که نه ثم اتموا الصیام الی اللیل نبی علیہ السلام د دې نه بیا منع کړې ده چې وروسته به نور وصال به نه کې په صیامو کې داسې به نه وې چې زه به سبا هم پسې ستا روژه شم نن هم روژه یم او سبا به هم روژه داسې به نه کې منع یې کړې وه خپل امت یې د دې نه منع کړی و لا تواصلو داسې به پرله پسې روژه نه نیسي چې په منځ کې نه مات یو ځل یې صحابو رسول الله ته رسېب ویل یا رسول الله تو خو ویل روژه په خپل انده وصال کې که
د الله رسول و پر لپسې روژه نیوله. نبی علیہ السلام ته ویلي زما رب خو ماله طعام راکوي، څښاک راکوي. ابن کثیر وایي مقصد یې دا دی محمد رسول الله د الله د عبادت د وجې نه الله ولې داسې قوت ورکړی چې هغه به پر لپسې روژه نیوله، خو امت باندې دا پابندي لګولې وه چې تاسو به پر لپسې روژه نه نیسئ. بیا یې ورته یو ځل داسې ویلې که خامخا وصال کوئ که تر چربانګي پورې وکړئ. خو ځینې صحابه د رسول الله دا خبره ارشادي ګڼلې وه او ځینې یا د ریاضت په بنا باندې صحیح اثر کې د زبیر عبدالله ابن زبیر په باره کې ابن حجر دا روي عبدالله ابن زبیر به 15 ورځې مسلسل په یو چربانګي باندې روژه نیوله. دا د ځینې خبره راشي چې د انسان عقل ته هم نه راځي، خو او د هغه زوی و عامر نومې هغه به هم پرله پسې روژې نیولې. ټیک ده که د یو صحابي نه داسې خبره ثابتوي، خو دې باب کې به د رسول الله خبرې باندې عمل کول غواړي چې رسول الله امت ته ویلي چې لا تواصلو پرله پسې روژې مه نیسئ. ولې ان لنفسک علیک حق و ان لزوجک علیک حق و ان لضیفک، د هر چا حقونه به ته به نقصان ورسېږي. ثم اتموا الصيام، بیا پوره کړئ روژه الی الليل تر شپې پورې. ولا تباشروهن وانتم عاکفون فی المساجد، مباشرت به جایز نه ګڼئ د ښځو سره په داسې حال کې چې تاسو اعتکاف کوونکي وئ په جوماتونو کې. جومات کې اعتکاف کې نو لا تباشروهن مخکې نه حکم داسې و، دا آیات چې نو راغی یو سړی به په جومات کې اعتکاف کو که نو هغه به د خپلې بیبي نه حاجت پوره کور ته به راغی، بېرته به جومات ته لاړ. دا په اول د اسلام کې داسې حکم، خو دا حکم چې دی بیا په دې آیات باندې منسوخ شو. لا تباشروهن وانتم عاکفون فی المساجد. مباشرت به په دې حال کې ناروايي وه. مباشرت عبارت دی د څه شي نه؟ د جماع، د خپلې جماع او د دواعي او د جماع. جماع به هم نه کې، دواعي د جماع تقبیل، دې ټولو ته څه وایي؟ دې ته مباشرت. که بیبي دې له څه درکوي یا څه ترې نه اخلي نو په دې حال کې د دې څه ګناه نشته. عایشه رضی الله عنها داسې وایي چې محمد رسول الله به زه به حایزه ومه او رسول الله صلی الله علیه وسلم به په حالت د اعتکاف کې سر به ما ته راوړاندې کو، ما به وله سر ګمنځ کو. دا اوس په دې کې ګناه نشته. یو سړی جومات کې اعتکاف کوي، بیبي وله سر ګمنځوي.